د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل لیزون لیدونکو السلام علیکم په دې لږ ښه وخت ولري درنو لیدونکو نیویارک ټایمز لیکلی دی چې افغانستان کې د امریکایانو تر ټولو اوږده جګړه هیره شوې ده او استدلال کوي چې امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ نه د لوړې په مراسم کې او نه هم د امریکا کانګرس دواړو جرګو ته په خپله لومړنۍ وینا کې د افغانستان نوم نه دی اخیستی. د دغه مقالې لیکوال په باور ډونالډ ټرمپ چې اوس د امریکا د امریکایي ځواکونو علاق سرقومندان دی نو ګمان کېږي چې له مخکې د افغانستان په اړه د جګړې په اړه فکر کړی وي او وروسته ورته حل لاره ومومي. دا به داسې حال کې دی چې د امریکا د سنا دوه مخکښ سناتوران جان مکین او لندیس ګرام وایي چې ګویا ډونالډ ټرمپ باید افغان جګړه کې له داعش سره د مبارزې په څیر د خپل بهرني سیاست په لومړیتوبونو کې باید دغه جګړه هم راولي. لومړی پوښتنه خو دا مطرح کیږي چې رښتیا هم د امریکا په سیاست کې او یا هم د امریکا په جوړښت کې د افغانستان نوم بیرنګ شوی او یا هم دومره ورته اهمیت نه لري لکه پخوا یې چې درلوده، او یا دا چې رښتیا هم ښایي ټرمپ هغه حل لاره ورته موندلی اوسي چې ګویا دغه ستونزه پې حل کړی شي. او درېیمه مهمه مسله چې د پوښتنې تر حد پورې راپیدا کېدای شي چې وار وار هم دا شوې ده چې بهرني ځواکونو ډېرېدل به په افغانستان کې ستونزه حل کړی شي او که څنګه، هغه مسله دي چې نن په خپل بحث کې له درانه میلمه کاغلي محمد اسحاق اتمر صاحب سره بحث لرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. اتمر صاحب سړی مشئ علیکم السلام. بیا هم سړی مشئ. ستاسو په باور او یا هم د قراین او شواهد او حالاتو ته په نظر سره د افغانستان مسله یا جګړه هیره شوې د امریکا په سیاست کې؟ لکه ستاسو ویلې، یقینا جمهور رئیس ترامپ په خپل کمپاین کې ما پس له کمپاین هم د افغانستان موضوع داسې مطبوعاتي نه کوي، یعنې په دې برخه کې هېڅ تماسونه نه وو، لیکن دغه ټلیفوني تماسونو نتیجه دا وه چې د ولسمشر سره او د اجرایه رئیس سره چې ونیوه په هغه کې ویلې چې به افغانستان به موږ هېر نه کړو، افغانستان سره به خپل مرستې جاري وساتو. دا په دې معنا دی چې افغانستان د امریکایانو په اجنډا کې شامل یو موضوع دی. د بل خوانه یعنی شامل به وي، ځکه دقیقا چې د دوی اړیکه به خورا زیاته وي. خو دغه د مهمیت مسله ډېره مهمه ده، کنه تر کومې کجې پورې امریکا ته د افغانستان مسله رښتیا هم مهمه ده؟ ستراتیژیک دی. زه داسې فکر کوم چې د افغانستان مسله امریکا ته یو ستراتیژیک مسله ده، حتمي ده. په دې برخه کې امریکایان یو خو خپله ترامپ د امریکا په سیاستونو کې، یعنې په لوړو سیاستونو کې تر لس پنځلس کاله مخکې پورې شامل سړی نه و، یعنې داسې د دې کار تجارت او بزنس او سرمایه گذاري و، لیکن په هر صورت دی په دغه سیاستونو کې شامل سړی نه و. دی د یو بل بستر نه راغی، د امریکا ولسمشر شو. کوم چې تاسو نن ګورئ د مهاجرینو په برخه کې یا د ځینې اسلامي هېوادونو په برخه کې د دوی نظر تقریبا توپیر لري، یعنې یو عادي سیاستمدار نه دی د امریکا په تاریخ کې. نو ځکه موږ ویلی شو چې داسې فکر کېږي چې کېدای شي د افغانستان دپاره دوی یو ستراتیژي ولري او په ستراتیژي باندې د کار کوي. د لنډې مودې لپاره سکې نه پوسنه یو شرایط کې خاين. نو بیا مسله دا ده چې ګویا امریکا او یا هم د امریکا ولسمشر په خپل منځي ستونزو کې بوخته، او یا دا چې مثلا په واضح ټکو باندې دا فرمان ورکوي او سره محکمه یې فرمان ورته ردوي، په یو ډول کورنی جنجال کې بوخته او نو افغانستان د ډیر پام نه ده تر اوسه پورې. یعنی سطحي مسله ده. دا یو امریکا څو شان سره اوس مخ دی. یو د دیموکراتانو تهمتونه او تورونه چې دوی پورې لګېدلي، بل د دې مهاجرو لانجه دی، بل د ایران د اټومي مسلې خبره ده، بل د منځني آسیا خبره ده. دا ټول هغه شیان د افغانستان په دغه برخه کې دی. یعنی په خپله امریکا کې دغه نوي ولسمشر ته دومره چیلنجونه چې په دغه یو دوه میاشتو کې رامنځته شوي دي، د امریکا په تاریخ کې هیڅ ولسمشر ته داسې
موضوعات نور منځ شي وي د دیوال مسله د دایو جنجالي مسله ده همدغه سي د دې دفتر د غد دی اوریدو مسله ده دا بیا بحران دی او توبت ده چې اوس امریکایان دیموکراتان دا وایي چې که دی دا تهمت ثبوت نه شي کړی نو د دې لکه واټر ګیټ غوندې هغسې یو قضیه ده چې په هغه وخت کې نکسون استعفا ورکړه یعنې دغه ستونزې دي چې د اوس دپاره ولسمشر هغه کې مصروف دی خو په هر صورت د افغانستان مسله دوی ته یو مهم مسله ده د امریکا په ستراتیژي کې د افغانستان مسله ده ځکه چې د افغانستان مسله ګرځي بین ملي رقابتونو ته او د دوی رقابتونه چې کوم روسانو سره یې لري او نورو هیوادونو سره یې لري زه داسې فکر کوم چې په دوه نظره هم افغانستان دوی ته مهم ده یو د دې نظره چې د دوی ستراتیژي او اجندا که د روسانو محدودول یا د روسانو رقابت وي نو بیا هم دوی افغانستان نه پرېږدي او د بل خوا نه که دوی غواړي چې مثلا په افغانستان کې په سیمه کې حالات سمې ته بوزي بیا هم دوی افغانستان باید پرېږدي یعنی افغانستان او سیمه د یو اقتصادي او د یو سورتوی تجارت یو څلور لارې جوړ شي او په دغه برخه کې کوم چې تاسو د بشري حقوقو هغه نقص ګورئ یا مثلا د دیموکراسي پرمختګ ګورئ دغه مسایل دي چې د دې په خاطر امریکایان د نړۍ په هر سیمه کې چې دي په دې کې تشویش لري وګورئ دغه لنډمهاله او یا هم د لنډې مودې لپاره څخه کم توجهي او یا هم بې پامي د دې سبب کیږي چې ګویا په افغانستان کې هغه گاونډ کې یا هم په سیمه کې ځینې قدرتونه چې امریکې سره دلته رقابتونه لري هغوی خپل مایی ونیسي په دغه حالت کې مثلا ښه بېلګه یې تاسو کولی شئ چې موږ ورته اشاره وکړو چې هند په دې وروستیو کې اندېښنه وښودله چې د امریکا د خپلمنځیو ستونزو له امله لږ بې پامي د افغانستان وضعیت ته شوې ده او دغه بې پامي د دې سبب شوی چې دلته د بلاکونو د بلاک د راجوړېدو هڅې راپیل شي او هغه هم چې ګویا همدغه بلاک به ښایي به د پاکستان په پله باندې پل کېږدي او له طالبانو څخه به بیا حمایت وکړي آیا تاسو فکر نه کوئ چې د دې لنډې مودې لپاره څکه له افغانستان څخه پام اړول به هم د دې سبب شي چې امریکا یوه ستره ماته دلته وخوري یقینا زه په دې باور یم امریکا یو حساس موقعیت کې اوس قرار لري که دوی زر تصمیم ونه نیسي دغه لوبه د دوی د لاس نه لکه چې همدا اوس هم وتلی د دوی د لاسه نور هم وځي اوس بنسټپالي یا ترهګر ډېر فعاله شوي دي د دوی قدرت د پنځه کاله مخکې نه ډېر لس چنده اضافه شوی دی د دوی امکانات او سیاسي موقف د پخوا نه ډېر قوي دی په پاکستان کې او د پاکستان سیاست ګزاران د هغوی نه ډېر ښه استفاده کوي هغه دوګانه لوبه پاکستانیانو پر مخ بهیي کوم چې د طالبان د سقوط د وخت نه پیل شوی و په همغه وخت کې خلیلزاد په خپل هغه کتاب کې لیکي چې ما به همیشه دا خبره رئیس جمهور ته کوله چې پاکستان مرکز د مشکل دی په افغانستان کې خپل ولسمشر کرزي هم دا خبره په زلو کړی امریکایي مقامات ته لیکن هغوی دومره توجه یعنې د هغوی قناعت په دې برخه کې نه دی حاصل شوی اوس چې موږ ګورو د دغه واقعیت نه د دغه موقف نه پاکستانیانو ډېر ښه استفاده کړی اوس په دې وروستیو وختونو کې چې تاسې وګورئ په افغانستان باندې فشار سخت ډېر دی یعنې تاسې دغه وروستۍ پېښې چې وګورئ مثلا په سرحدونو کې چې تاسې وګورئ د سرحدونو ویشتل چې په راکټونو وګورئ په سرحدونو کې آخوا ته چې دا قبایل دوی فاټا سره یو ځای کوي دا ټول دی او لوی اجندا یا برخه ده چې دوی پاکستانیان غواړي چې افغاني سرحد حتی تر دې حده پورې بې شرمي هغوی خپل کړی چې یعنې زه په یو حساب خو د افغانستان د حکومت موږ ګرچې احساساتي خبرې کوو چې باید موږ ځواب ورکړو موږ اول خو دننه خپل ډېر مشکلات لرو دغسې یو وخت کې موږ یو بل جنګ او هغه هم د دواړو هیوادونو جنګ دا زموږ دپاره اسانه خبره نه ده او حتمي دی چې په دې برخه کې موږ پاتې راځو لیکن پاکستانیان د یو شي نه استفاده کوي یو هغه شی دا دی چې پاکستانیان همدا شی غواړي چې افغانان دې په دوی
برید کی افغانان دی تا جواب ورکی نو په داسې وخت کې چې پاکستان ارزو داده چې افغانستان د اکسل اول خو ځکه چې هغه ته دا بهانه برابرې چې هغه مستقیما خپل لشکر جننه کی افغانستان ته یو لاندې د مال رحمان صاحب یې راګرځو درنو دونکو ستاسو ملتیا غواړم